Assalamu alaikum ka darmano ka tunko da Hamza Baba Yusufi na arz di kum ke che de guluno zikr de guluno khuda har cha khofi zama hum de ziyat khofti no Yusufi shuruna zada gul patamasha gul da gul patamasha zada gul patamasha gul da gul patamasha nargisi ka ta patras da bulbul patamasha زد گل پتماشا گل گل پتماشا نرگسی کا تپترس د بلبل پتماشا او تماشکڑی تماشا تماشوڑی تماشا تماشکڑی تماشا تماشوڑی تماشا نہ ہرشت نہ حیران سپرلی سیرے کڑو گریوان قدر منو د گلنو قدر پکار دے چوشی گلنا پبوٹی کی خیاران وای چ قیستخ کاری او وای چ گل شی عمر دې د ګل مشه زکه چې د ګل عمر ډیر زیات کم می اباسین یوسف زې سے وای چې محبت خود کم ظرف خلکو داسي محبت خود کم ظرف خلکو داسي لکه ګل چې د ماشوم په لاس کې ورکی نو قدرمنو په دې امید چې ګلونه به کړو ګلونه به ان شاء الله تعالی سمسورو ګلونو ته به وبمچو او په ګلونو بخپل وطن زرخیزه کو ډیر په مینا زما د شیرونه چې کم تاسو له انتخاب راوړو شیرې کې لایک کې آیا رضا لور کی اجازه خاد آباد او بریالیو سه